جی السلام علیکم ګران کتونکو، زم ستاسو ورور ستاسو کوربه صدیق صافی. ګران کتونکو تاسو ګورئ صافی ټی وی، ډیر بهترین بیان مستاوس د پاره وړو وخت کم ډیر ستاسو نه اخلم، ستاسو وخت کم ډیر زیات قیمتي. زه چې کم بیان ورم کم ویډیو ګورم هغه زما خوښ شي، زه تاسو ته وړاندې نه کم، نو هغه قتل زما د پاره کم دی هغه فضول دی. مفتی منیر شاکر صاحب څه وایي د قرآن حواله سره؟ چیرې مختلف خلک دي، دیوبندین دي، پنجپیرین دي، بریلین دي، او احادیث دي، او دوی قرآن ټکڑے ټکڑے کړی دی. د خپل منځ کې جګړه نه ده، صرف او صرف په قرآن جګړه ده. بیا مفتی عبدالله شاه صاحب چې کوم دی هغه د قرآن فضائل بیان کړی دي، چې قرآن څه طریقې سره بس دکې کم کم ځای ته به ورپسې ځي، او د قرآن فضائل څه دي. روزانه 200 آیات وې، چا چې حفظ وکړو د دې څه فضائل دي، دا کمپلیټ بیان کړی. دواړه بیان چې کوم دی هغه ما ستاسو د پاره وړي دي. لومبی بیان به ګورو، اورو به د مفتی منیر شاکر صاحب بیان، او بیا به راځو د مفتی عبدالله شاه صاحب بیان به ګورو. اورو به راځي چې ګورو اورو د مفتی منیر شاکر صاحب بیان. شوار لس نیم سوا کال او شو چې دا قران نازل شوی دی. د امت اچھا سره جګړه نشته، صرف د قران سره جګړه. د امت اچھا سره جګړه نشته، صرف د قران سره جګړه ده. صرف قران سره جګړه. د عیسایانو الله سره جګړه شته، صرف قران سره جګړه. د مسلمانانو هم صرف قران سره جګړه ده. دا خلکو په دې خبره غور نه دی کړی. یره دا شیعه دی، یره دا سنی دی، یره دا بریلی دی، یره دا دیوبندی دی، یره دا مجتهد دی، دا غیر مجتهد دی، یره جی دا صوفی دی او دا غیر صوفی دی، یره جی دا پنجپیری دی، دا وهابی دی، دا دیوبندی دی. نه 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 نه، دا ټولې مسالې صرف په یوه خبرې جوړې دي، چې قرآن مونږ پریښی. چې قرآن مونږ پریښی دی. دیوبندی ځکه دیوبندی دی چې قرآن سره دښمنی لري. بریلی ځکه بریلی دی چې قرآن سره دیوبندی چې قرآن سره دښمنی لري. بریلی هر ډله ځکه ډله دا چې قرآن سره دښمنی لري. هر ډله دا کوشش کوي چې زه د قرآن د دې آیت دا معنی وباسم. خپل طبیعت مطابق لکه غد مولایانو د حلوا کې اچ غوړی ځان ته راکګول، هر سړی ځان ته ولا جوړول. بعینی هی دغه جګړه ده، د بریلیت، د پنجپیریت، د وهابیت، د تمامو ډلو جګړه صرف دا ده چې قرآن دا آیت به دا مانوي چې دا زه غواړم. ابل وای چې نه دا مانای ده چې زما د مشرانی وای. ابل وای چې نه جی دا مانای ده چې زما د مشرانی وای. بس وجعل القرآن عزین، دی خلکو قرآن ټوکړي ټوکړي کړي، دی خلکو قرآن ټوکړي ټوکړي کړي. الله فرمایي چې هغه ورته چې ایته به قرآن غیر هاذا او بدل هو. اے پیغمبرا، الله تا وګرا چې یا دا بدل کا، یا لاغن، یا دی قرآن نه سوا بل کتاب راوړه، یا لغن بدل ترمیم پکې ہوتا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی، الله ورته جواب را لېګلې دی. الله فرمای قول پیغمبر ورته وایا، تیاری کی پټې خبرې چونه کې ورسره. قول ورته وایا، ما یکون لی ان ابدله من تلقاء نفسی. اے خلق و خاطر جمع اوسه، زه نشم کولای چې دا قرآن د خپل طرف نه بدل کما. تاسو له بز داسې ډېرې غټې مرتبې والا ښکارم، خو زه د رب العالمین په مخ کې یو بنده یم، او د الله په مخ کې زما چلیږي. دا خو دنیا دا ملایانو یو باغ جوړ کړی دی، په ورځ د قیامت به وایي رسول الله پاڅي او بس جی. هر نبی به وایي چې نفسی نفسی، پیغمبر به وایي چې امتی امتی. او بس ضروره پیغمبر چې را پاتی، او رسول الله تعالی به ورته وایي چې بس زه خو تا خپه کوی نشم، تا چرته خپه کوی. او بس چې څومره کسان بوزي جنت ته بوزا. دا مولانا صاحب تا باغ جوړ کړی دی، دا باغ قرآن کې قسم په خدای که یو نبی چھوڑو کی، خدای که یو نبی سارا کی، یوم لا یتکلم الا من اذن له الرحمن. تا ورې دلې نه
من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه لمن الملك اليوم. تعالی داد غصه او داد مضبوطی د خدای اوازونه نه دی یاد دی اوازونه په مخ کې بچوک سارا کوي سوال نه پیدا کی. تا خدایان دو جوړ کړی څو دو خدایان یو دی بره دی یو دی محمد مصطفی نه اله جوړ کړی یو دی بره بریلیانو بیا ورپسې عبدالقادر نه اله جوړ کړی بیا بل چا ورپسې خپل پیرم جوړ کړی دی بیا بل چا ورپسې خپل بل پیر جوړ کړی دی خود هر چا د ځمکې خدایان جوړ کړی دا یو خدای دی او د هغه الوهیت ته څوک به سارا نه کاږي تصور چې ونه کې صابر نه کاږي. جی ګران کتونکو تاسو د مفتی منیر شاکر صاحب دا کمپلیټ بیان تاسو واورېدلو هم کتل. مفتی منیر شاکر صاحب وایي چې یاره فرقې چا جوړې کړې دي یاره دا دیوبندي دی او دا بریلی دی او دا اهل حدیث دی او دا چې کوم دی پنچ پیری دی او جګړه د دوی خپل منځ کې نه ده جګړه په څه باندې ده جګړه صرف او صرف په قرآن باندې ده چې قرآن دی ټوټې ټوټې کړی دی دو خدایان هم جوړ کړی دی وایي بره چې کوم دی هغه الله دی او لاندې چې کوم دی مصطفی تاسو خدای جوړ کړی دا د مفتی منیر شاکر صاحب خپل سوچ دی او خپل فکر دی او ډېر مولیان پکې لا داسې موی چېره ورځ د قیامت کې به وایي نبی علیه السلام پاسیږي او وایي ټول پیغمبران به وایي چې نفسی نفسی به وایي پیغمبر علیه السلام به وایي چې امتی امتی وایي الله پاک ورته چې څومره رمضان سره جنت ته بوتلی شي پوهی سه نو وایي دا خبر قرآن کې نشته دی دا د مفتی منیر شاکر صاحب خپل سوچ دی او خپل فکر دی. اوس چې کوم بیان ما ستاسو دپاره راوړی دی د مفتی عبدالله شاه صاحب بیان دی. مفتی عبدالله شاه صاحب چې کوم دی د قرآن فضیلت بیان کړی د قرآن مقام بیان کړی دی راځي چې وګورو واورو د مفتی عبدالله شاه صاحب بیان. ما سره اوس چېرته ځمه د خپل ځان خیال ساتي اوس زمنګ د زمانې د مسلمانانو ذمواري ده چې کومې علاقې ته درس قرآن نه دی رسېدلی او کومې زمانې ته رسېدلی نه دی نو هغه زمانې او هغه علاقې ته به د قرآن تعلیمات رسوي. په دې سلسله کې د عالمان ځای په ځای د دینی مدرسې چلی دینی مدرسې دا د قوم د پاره د دین د حفاظت چونې دي. الحمدلله زه په زه دینی مدرسې دي چاته هیڅ تکلیف نشته په خپل محله کې دین زده کول آسان دي. الله عالمان هم درکړي دي او وسره دینی مدرسې هم درکړي دي. پخوا به طالبانو ډېره خواري کوله او یو یو کتاب پسې به په میلیونو میلیونو لل او هلته به بیا دېره ووته او د علم شوق هم وو خو سهولتونه دومره نو لکه دا اوس چې دي. په افغانستان کې یو طالب وو او هغه طالب د هغه کور واله چې ونه هغه هم طالب وه دواړه د علم شوقیانو د شپې په یو کتاب کې دواړو باس شروع کړی وو نو طالب هم علم سناس حاصل کړو دی طالب هم علم حاصل کړو او په دغه کتاب کې دا طالب ورته فیل شو او دا طالب پہ غالب راغله طالب پہ غالب راغله په دغه زمانه کې غیرت او شوق هم بل شانتی وو نو دا طالب وتی چې دا کتاب ما پورا ویلې نه دی نو زه به دا کتاب ویم نو زه به بیا راشم تا سره به بیا بحث کوم اوس خو تا وګټله او ما بیلله خو زه دا کتاب ویم نو زه به راځم بیا به تا سره بحث کوم. هغه وتی چې دا کتاب به ته کوم ځای کې وې نو د افغانستان دا طالب وته وایي چې په کانګړه کې مشر اخون صاحب دی د کتاب کې هغه ډیر مشهور دی زه به هغه له ځما کانګړه شبقدر سره نږدې کلی دی او په هغې کې چې کوم مشر عالم و مشر عالم ته به هغوی اخون وي د کانګړې مشر اخون نه به زه دا کتاب ویم. نو طالب د هغه ځای نه د افغانستان نه را روان شو او کانګړې له راغې په کانګړه کې د مشر اخون سره جومات کې دیره شو سبقونه ویل زمو ده سبق ویلې دی او بیا بیمار شو وفات شو. اوس په افغانستان کې طالبه په انتظار ده چې
سړی به کور ته راشي، خو ډېر وخت وشو کور ته رانغی. نو پخوا به قافلې تلې، نو یو قافله د افغانستان نه هندوستان طرف ته راتلله، دا ټوله علاقه دې ته به هندوستان وي. پاکستان خو 47 کې جوړ شو که نه، مخکې دا هندوستان و. یو قافله راتله، نو د طالب په یو کاغذ باندې ولیکل او د قافلې والا لی ورکړل چې کانګړې ته لاړ شي، نو مشر اخوند ته زما دا کاغذ ورکا. دغه طالب یې لیکلو چې د کانګړې مشر اخونه، زما اشنا ته کتاب خلاص کړه چې راځي نه. دا خط چې دی نو قافلې والا راوړو د کانګړې مشر اخون لی ورکړه. هغه چې خط وکته نو هغه پوه شو چې طالب خو وفات دی. نو هغه د هغې خط پشا ورته ولیکل، په اشنا دې بوټي زرغونه شو او ته یې په تمه یې چې بیرته به راځي نه. قافلې والا لی دا خط ورکړه چې اشنا خو مړ دی، بوټي پہ زرغون شوی دی. نو قافله هر څونه موده چې سفر کړی دی او افغانستان ته ورسېدل، او هغه طالب ته خط میلاو شو، نو هغه پوه شو چې طالب خو مړ دی. نو هغې بیا ولیکل چې زما اشنا دې بندیوان که دربار دې بند شه د کانګړې مشره اخونه. او بیا د افغانستان نه په تپوس تپوس قافلې والا سره بیا راورسېدله، او کانګړې مشر اخون نه تپوس که طالب قبر راته وخیا. د طالب قبر ته چې راورسېدل، یو آه یې وکړو هلته کې روح پرواز وکړه، غم وفات شوه. د طالب او د طالب قبر اوس هم یو ځای دی هلته کې، او د کانګړې مشر اخون هم وفات شو هغه ځای کې دی. چار صدی نه شب قدر ته چې ځې لاره کې اوچه وله راشي، دغې اوچه ولې سره قبلې اړخ ته دا دواړه قبرونه دي، طالب او طالبې. پخوا زمانه کې به خلکو دومره محنت کو چې د افغانستان نه دې ځای پورې به یو کتاب پسې راتلل. اوس الحمدلله ځای په ځای د قرآن مدرسې دومره دي چې محله په محله هر یو جومات کې چې ګورې نو د قرآن مدرسه به وي. نو دا د قرآن دا درسونه دا مدرسې غنیمت وګڼه. نن موقع الله درکړې ده، او د دې نه فایده واله دا قرآن هم زده کړه او د قرآن علم هم زده کړه. د قرآن په خدمت کې خلک لګیا دي ټوله دنیا کې. څوک د ناظری خدمت کوي، څوک د حفظ کوي، څوک د قراءت او د تجوید کوي. دا ناظری والا موږ ته داسې د کمې درجې معلومیږي، خو د الله په نظر کې وګوره چې د ناظری والا کم مقام دی. یو حدیث مبارک کې راغلی دی چې چا په ناظره قرآن ویلی دی، او دې 200 آیات روزانه تلاوت کوي، او دې وفات شي، نو دې خو خدای بخښلی دی، خو د ده د قبر نه چاپیره اوه ګناهګار مړي، د ده په سفارش الله بخښلی دی. نو که ناظرې والا تاسو ته له کمې درجې ښکاري، نو د الله په نظر کې خو هغه دومره اوچت دی چې ګاونډیان یې بخښلی کېږي چې ده له به کم مقام ورکړی وي. او که لږه خواري دې نور هم وکړله، او دا قرآن دې په یاد یاد که حافظ شوې، نو دا درجه به دې نور هم اوچته شي. کله چې یو حافظ د قرآن وفات شي او په قبر کې کیږدي، نو دې ځمکې ته الله حکم کوي، ځمکې خورې کې به نه، ځمکې وایي څنګه به یې خورې کوم، ستا قرآن یې سینه کې پروت دی، خورې کولی نشم. نو حافظ د قرآن د قیامت دروازې پورې پدې خپل قبر کې صحیح سالم بپروتی. په 1932 کې په عراق کې دوا صحابه کرام دفنو، جابر ابن عبد الله رضی الله تعالی عنہ او حذیفه رضی الله تعالی عنہ، د دې دواړو قبرونو ته دریای دجله د طرف نه پزمکه کې دنه دنه اوبو لار شروع کړی دا قبرونو ته لا اوبه را رسېدلې نه دي، چې د عراق بادشاه ته دواړه صحابه کرام خوب کرالل، وایي زمونږ قبرونو ته اوبه را روانې دي، او که دا اوبه راورسي قبرونه روانېږي، نو موږ د دې ځای نه وباسه بل ځای ته یوسا. بار بار خوب ولیدی شو، بادشاه عالمانو سره مشوره وکړله، او آخر کې قبرونه اوسپړدل.
چې قبر کلو شو دا صحابه کرام داسې تر و تازه پراته وو لکه یو ګینټه دوه ګینټې مخکې چې چا قبر کیخی وي. او دغه وخت کې پوره دیارلس سوه کاله پی تیر شوي وو. سترګې غړېدلې وې. د سترګو یو انګریز ډاکټر دا سترګې وکتې وې دا سترګې اوس هم جمدې دي. او اته لکه خلکو د دې سترګو دیدار کړی دی په دې نیت چې دوی په دې سترګو پیغمبر علیه السلام لیدلی دی. نو دا دیارلس سوه کاله په اوپره ځمکه پراته دي. بستر قالین پوزې وغیره هېڅ هم نشته. او کفن هم روغ او بدن هم روغ. دا د قرآن حافظان عالمان خادمان. نو امانت بدل حد په منځ کې پروتی که چا ځان که امانت په دې دنیا. نو که څوک ځان امانت کول غواړي نو د قرآن په خدمت کې د ځان شامل کی. په هره طریقه چې وي د قرآن خادم شاه. څنګه چې صحابي په قبر کې روغ دی دقه سې به ته هم روغې. کما بچو چې قرآن شریف ویلی دی الله دې ولا نورم علم د قرآن ورکی. چا چې نه دی ویلی په ټولو دې الله قرآن ویلی کی. او د قرآن علم دې الله ټولو ته نصیب کی. وسره د عمل توفیق دې الله ټولو ته ورکی. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. جی ګران کتونکو تاسو ته دواړه بیانات واورېدل. د مفتی منیر شاکر صاحب بیان هم تاسو واورېدلو. مفتی منیر شاکر صاحب وایي چېر دیوبندي دی او بریلوي دی او پنجپیری دی او اهل حدیث دی. او جګړه پس ده دی خپل منځ کې وایي جګړه نه ده. جګړه صرف او صرف په قرآن ده. وایي چې قرآن یې ټکړې ټکړې کړو. دا د مفتی منیر شاکر صاحب خپل سوچ دی خپل فکر دی. د مفتی عبدالله شاه صاحب بیان هم تاسو واورېدل. د قرآن مقام بیان کو. قرآن فضیلت بیان کو. او د افغانستان یو واقع هم بیان کړ چې یو طالب او د طالبې په خپل منځ کې دا ښځه او خاوونه دی خپل منځ کې په یو مسله باندې باس شو. او په دې کې طالب چې کوم دی هغه وبیلله او طالبه چې کوم دی هغه وګټله. ده ورته وویل چې زه به ځمه او دا به زه زده کومه. هغه سړی چې کوم دی وایي کوم اخون به ورته ویلو کوم چې مشر و هغه له دا کتاب ورتلو هغه په پاکستان کې. نو ادارالو شب قدر سره خوا کې یو علاقه ده. ولته دا خون نه هغه زده کړه شروع کړه. نو دې کې دا وفات شو. چې وفات شو کافي ټایم وشو دې طالبې ویل چېر زما خاوند خو رانلو. نو هغه خط ولیکل او خط چې کوم دی اخون لرالو اخون خو ویل چېر طالب خو وفات شوی. ده واپس ولیکل چېر طالب وفات شوی دی. جینۍ ورپسې را روانه شو چې کله راله نو وایي د طالب په قبر باندې سر کېښود او یو آه یې وکړو او هغه هم وفات شو. د دواړو قبرونه اوس هم وایي په لاره کې دي. چار صدی نه چې کله زی شب قدر ته په لاره کې دا دواړه قبرونه راځي. د یو یو کتاب زده کېدو دپاره د قرآن زده کېدو دپاره به خلک د افغانستان نه راتللو. څه به افغانستان ته تللو. څوک به چرته تللو. څوک به چرته لرې لرې مدرسې نه وې. سهولیات نه و. اوس ځای په ځای باندې مدرسې دي. مفتی عبدالله شاه صاحب وایي چېر قرآن زده کوي او قرآن چې څوک په یاده باندې زده کړي نو وایي د ده بدن به نه خاورې کیږي. دا چې کله مړ شي په قبر کې دې کېښو د ده بدن به نه خاورې کیږي. ځکه چې قرآن یې زړه کې وړی. او چې چا په ناظره باندې زده کړو روزانه دوه سوه آیاته وایي. نو وایي خو شه چې ده سره کوم و ګناهګار یې الله به هم بخي. څنګه یې قرآن ټکړې ټکړې کړی دی. دومره ښکلي فضایل یې بیان کړي دي او د قرآن زده کړې تلقین یې کړی چې قرآن زده کوي. دا مفتی عبدالله شاه صاحب وایي. دواړه بیان تاسو وردل. ویډیو سره لایک کمنټس او شیر کړئ. صافی ټی وی چې کوم دا ضرور بل ضرور سبسکرایب کړئ چې زه نور تاسو لپاره بهترینه بهترین ویډیوګانې راوړم. تر نوې ویډیو پورې صدیق صافی تور کې جز دلیل افمان پلویلم سپارم.